او په دې کې دننه چې کوم دی نو سسدي د خپل نوعیت یو منفرد شادي حال دی. دا اوس مونږه هغه حالونو طرف ته روان یو هغه پورشن چې کوم دی نارینهو دپاره چې کوم دی نو جوړ شوی دی. حال دا برایډل روم دی، ریسټ ایریا یو ځل زه تاسو ته بیا ښیم. اوس چې د زنانو کوم دویم حال دی نو مونږ هغه طرف ته ورځو. دغه شان دلته دا روم هم جوړ شوی دی مانځه دپاره چې کوم دی نو جومات دې ځای کې نه چې کومې نظارې کېږي جومات کې میلاویږي. دلته کې زنانه دکاندارانې دي، زنانه هغې راځي او د هغې سره ماشومان راځي، هغې تنګول کې جاري ورته. یو ډېر لوی او وسیع کار پارکینګ موجود دی او دا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی قدرمنو کتونکو دا وغزه دا کوز دیر تاسو له دینځای د شالم بابا تازه ګرام روډ باندې ولاړ م چرته چې د تازه ګرام سره دا چې کوم دی نو ایور گرین میرج حال چې کوم د شادي حال دا جوړ شوی دی. دا شادي حال چې دا بیخي تیار شوی دی او په دې کې دننه چې کوم دی نو سسدي دغه به مونږ دننه ورځو او تاسو ته به ښایو. دا د خپل نوعیت یو منفرد شادي حال دی چرته چې د ماشومانو دپاره د پارک هم جوړ شوی دی او جولې پکې هم دي. که فرض که زنانه راځي نو د هغې ماشومان چې کوم دی نو هغه جدا انټرټین کېدی شي. د نه علاوه پکې نور څنګه دي، حالونه څنګه دي، نور څه موجود دي، دننه ورځو تاسو ته ښایو. مین ګیټ نه چې را دننه شي نو دلته کې دا آفس چې کوم دی نو دا جوړ شوی دی کوم چې بوکینګ آفس دی. دا چې کوم دی د حالونو مخې ته کوم ریسټ ایریا دا چې کوم کسان راځي او هغې هسې ناسته کوي نو که په حال کې ځای نه وي نو دلته کې دا ریسټ ایریا ده. دا هم د ناستې لپاره په استعمال کې راتلی شي چېرته چې مزیدار د میوو بوټي هم لګېدلي دي او ښایسته چمن هم دی. دا چې کوم دی نو پکې چړیاګر چې کوم پکې دا مرغۍ تاسو وینئ. دغه مخامخ چې دی نو دا کچن جوړ شوی دی چې کم 2 فلور دی، لاندې سایډ هم دی او بیا بره هم سیکنډ چې کوم دی نو دا ورسره کچن دی. دا اوس مونږه هغه حالونو طرف ته روان یو کوم چې دلته کې جوړ شوي دي. یو په سیکنډ فلور باندې دی او یو دلته کې چې کوم دی نو انډرګراونډ دی. نو اوله به مونږ تاسو ته چې کوم بره جوړ شوی دی مین شادي حال دی، ایور گرین شادي حال تازه ګرام او دا دلته کې موجود دی شالم بابا په روډ باندې. دلته که مونږ دننه ورشو دا تاسو وګورئ یو ښایسته ماحول، ښایسته شیشې لګېدلي دي، یو ډېر زبردست او ښایسته چې کوم دی نو لایټینګ سیسټم دی. دا به تاسو ته بیا مونږ د شپې هم ښیو. خو دا دی ایور گرین تازه ګرام شادي حال چې کوم د شالم بابا په روډ باندې جوړ دی. د هغې ښایو هغه پورشن چې کوم دی نارینهو دپاره چې کوم دی نو جوړ شوی دی چې نارینه چې کوم دی نو هغه به دلته کې ناست دي او د هغې دپاره دا کرسی چې کوم دی نو راکوړی شوي دي. چې کوم میلمانه دلته کې راځي نو هغې به په دې کرسو باندې ناسته کوي او بیا ورته دا ټیبلې لګېدلي دي. د 8 کسانو میز چې کوم دی نو دا جوړ دی تیار. د هغه ځای پورې دا میزونه دي. دا ځان له قطار دی، که ګڼه ونه بیا به دې خالي ځای کې هم بل قطار لګي. او دغه شانته دا کرسی زه تاسو ته ښیم چې کوم د دې حال د ایور گرین شادي حال دویم پورشن دی چې کوم د نارینهو دپاره استعمالیږي نو هغه د دې ځای پورې را رسېدلی دی. او دا ورسره دا هغه کرسی چې کومې د ناستې لپاره په استعمال کې راځي نو هغه راغلي دي. او که فرض که سنګل پروګرامي نو دلته دا د دې ځایږي نه را په دې خوا چې کومه دا خالي حصه ده
نو دا بیا د زنانو دپاره هم استعمالېدی شي که څوک یو حال کوي او که نه وي نو دا د نارینهو حال دی او بل حال چې کوم دی نو هغه د زنانو دپاره هغه لاندې دی چې کوم هغې ته لاندې جدا لار راغلی ده خو فلحال دا حال چې کوم دی د استعمال لپاره تیار دی. دا ایورګرین تازه ګرام شادي حال دا برایډل روم دی په دې کې دا د ببره پورشن کې دی چې دلته کې چې کوم دی که پرز که نارینه هلک یا جنې ځان سنبالوي یا نور هم څوک راځي او دلته کې هغوی میک اپ کوي ځان سنبالي نو دا د بره پورشن سره چې کوم دا جدا روم دی د میک اپ روم ورته ته هم ویلی شو د نارینه او زنانه دواړو د استعمال دپاره دغه پکې سوپې لګېدلي دي. دې نه علاوه یو ځل بیا د برې نه ریسټ ایریا چې کم بهر خلک راځي او هغوی هسې ناسته کوي دننه د ناستې ځای نه انتظار کوي نو د هغوی دپاره دا ایریا چې کوم دی تیاره شوې ده دغه د میوو بوټي پکې لګېدلي دي چې پاڼې وکړي لاندې به سوری فلحال خزان دی نو ګلونه دي پکې دا ریسټ ایریا یو ځل زه تاسو ته بیا ښیم. ایورګرین شادي حال تازه ګرام شالم بابا روډ باندې هغه بره پورشن چې کوم د نارینهو دپاره استعمالېږي هغه تاسو ته ما وښو. اوس چې د زنانو کم دویم حال دی نو مونږ هغه طرف ته ورځو د دې طرف نه هم دې ته لار ده او جدا لار ورته هم راغلې ده چې نارینه او زنانه به د یو بل نه خبرېږي نه خو بهرحال فلحال زه تاسو ته دننه چې کوم دی دا حال ښیم دا حال دی او په دې کې لا کرسۍ او سیټینګ چې کوم دی نو دا نه دی لګېدلی خو دا د دغې حال د ایورګرین شادي حال دویمه لاندنۍ حصه ده او دا په خپل ځای باندې یو پوره لوی حال دی چې دلته لاندې موجود دی همدغه شانته خبره حال تاسو ته ما وښو چې د زنانو دپاره به دلته جدا د ناستې پروګرام وي او د نارینهو دپاره جدا دغه شانتې حال ته یوه لار خو دغه مین ګیټ چې کوم دی نو د هغې نه راغلی ده دا بیا په لاندې حال کې ځان له برایډل روم دی څنګه چې تاسو ته مونږ بره وښو چې هلته کې چې کوم دی نو د نارینه او زنانه دلهن او دلهه دپاره چې کوم دی نو روم دغه شان دلته دا روم هم جوړ شوی دی که څوک دلته کې خپل ځان سینګار کوي سنبالوي نو دلته هم دا شیشه لګېدلې ده او ورسره چې کوم دی دا سوپې شاید تاسو وینئ زما دا لګېدلي دي دا د لاندې حال سره خپل برایډل روم دی. یو ځل د دې طرف نه بیا زه تاسو ته دغه حال ښیم چې کوم د ایورګرین شادي حال دویمه حصه چې لاندې د زنانو دپاره جوړه د زنانو او د نارینو لپاره جدا پروګرام دی. په ایورګرین شادي حال تازه ګرام کې کوم چې د شالم بابا په روډ باندې واقع دی دا د نارینو دپاره چې کوم دی نو واشرومز د مانځه د تیاري دپاره د چارهدان دپاره دا ځایونه جوړ شوي دي د ریسټ ایریا سره دي 5 سټار واشرومز دي. د واشروم نه مخکې زه دا جومات تاسو ته ښیم چې دا پکې د مانځه دپاره چې کوم دی نو جومات موجود دی او دې سره بیا که موږ واخلو دا ورسره د استنجا دپاره دغه لګېدلي دي او دلته چې کوم واشرومونه دي 1 2 3 4 5 6 7 بیا ورسره چې کوم دی نو 8 9 10 او 11 واشرومونه دي کوم چې انتهایی ویل فرنس چې کوم دی نو دا دی او د 5 سټار هوټل صفا سیستم چې کوم دی نو دا ورکوي دا تاسو وګورئ دغه ورسره پایپونه لګېدلي دي انګلیش کموډ هم دی او انډین کموډ چې کوم دی نو هغه هم لګېدلی دی. ایورګرین شادي حال مین ګیټ د دننه نه دلته چې کله خلک راننه وځي دغه خو دغه روډ مونږ ښوولی دی تاسو ته چې دا د نارینو دپاره او د زنانو دپاره دغه هم استعمالېدی شي خو بیا دا روډ په مخه د مین ګیټ نه مخامخ تللی دی چې که څوک خپل ګاډی بوځي او زنانه چې کوم دی نو هغه د ګاډي نه کوزوي نو د هغې دپاره بیا دلته کې دا سیسټم چې دی دا دلته چې کله راشي دا بیا د زنانو دپاره جدا واشروم ایریا دا چې دلته کې 9 واشرومونه چې کوم دی نو هغه موجود دي دا تاسو ته مونږ ښایو دا پکې میک اپ ایریا د شیشه لګېدلې ده 9 واشرومونه دي دغه سایډ ته بیا پکې دا چې کوم دی نو دا چارندان دپاره چې کوم بیسن لګېدلي دي دا هغه دي
او ورسره شیشې لګېدلې دي. دغه شان که موږ دننه واشروم ته ورځو نو انګلیش کموډ هم شته او انډین کموډ هم دی. د شاور پورې ون سیسټم چې کوم دی نو دا د زنانو په پورشن کې په هر باتروم کې موجود دی. د دې سایډ نه بیا دلته دا چې کوم دی نو یو پړوی کوزي شوي دي چې لاندې دلته بیا هم د فیمیل واشرومز دي او دغه ورسره چې کوم دی نو دا پړوی کوزي شوي دي. خو یو ځل به زه تاسو ته د دې ځای کې نه چې کومې نظارې کېږي دغه د اسبڼ غر دی، سیاور غر دی، دا د شالم بابا کیچاړی بابرغاښې غر دی او یو ډېر زیاته اوپن او ښایسته ایریا ده. د دې ځای کې نه دا ښایسته نظارې چې کوم دی نو دا هم کېدی شي. دا نور دوه جنرال واشرومز چې کوم دی نو دا موجود دي، 3 او دغه شانته دا لار چې کوم دی نو دا دغلته تاو شوې ده او دې سره دلته یو ښایسته ماحول چې کوم دی نو هغه دا دی. د خوند خبره دا ده چې دلته کې دا میګا مارټ هم دا مخکې نه موجود دی، چېرته چې د زنانو د ضرورت هر قسم سامان چې کوم دی کپړې، پیزار او نور څیزونه هغه په دې میګا مارټ کې میلاویږي. دلته کې زنانه دکاندارانې دي او چې څوک راځي نو زنانه خریداران چې کوم دی نو هغې دلته کې راځي او دا میګا مارټ د مخکې نه موجود دی. دا پکې یو بله اپرچونټي ده، د دې نه علاوه یو بله اپرچونټي ده چې هغه به موږ تاسو ته په اخره کې ښایو. خو دا لار چې ده نو دا لاندې تلې ده، دا هم د زنانو چې کوم لاندې حال دی نو هغې ته کوشوې ده د دغه سایډ نه. د ایورګرین شادي حال یو بل ښایسته منظر. د ایورګرین شادي حال تازه ګرام شالم بابا روډ چې کوم واقعه دی د هغې د ټولو نه ښایسته او خوندور چې کوم پورشن دی نو هغه دا پارک دی. دا چې د دې سره په یوه چاردیوارۍ کې دننه موجود دی او دا د دې دپاره دی چې کومې زنانه هغې راځي او د هغې سره ماشومان راځي، هغې تنګول کوي، جاري ورته. نو دا پارک د هغې دپاره جوړ شوی دی چې هغې دلته کې د دې پارک د جلو نه د دغه زانګوګانو نه بیا ورسره چې کوم دی نو دا زانګو ده، بیا ورسره چې کوم دی نو دا زانګوګانې دي، دغه شانتې پکې دا خویندې دی. دا ماشومان تاسو ګورئ دی په استعمال کې راولي او دې سره دلته کې بیا دا جوله هم لګېدلې ده، بیا دغه جولې چې کوم دی نو دا هم دي او دغه شانتې دا ورسره چې کوم دی نو بیا ټالونه دي چې کوم د پخوا زمانې نه چې کوم دی نو د ښځو د مشغولات لپاره یو ټیک ټاک څیز دی او دلته د هغې خوندونه ترې اخیستی شي. دا د دې پارک انتهایی اهم حصه ده، چېرته چې ماشومان چې کوم دی کوم چې دلته کې راځي نو هغه د دې د جلو نه خوند اخیستی شي. او دغه شانته که هغه طرف ته موږ وګورو نو هغه میګا مارټ چې کوم دی کوم چې زنانه هغه دکاندارانې دي پکې او زنانه خریدارانې د مخکې نه راځي نو هغه هم په استعمال کې راوستی کېدی شي. او چې کوم خلک دلته کې ودونو دپاره راځي نو د هغې دپاره دلته خاص زبردست انتظام شوی دی. دلته به څوک تنګېږي نه، یو اوپن ایریا ده، شور نشته، بل څه نشته دی او دا څیزونه چې کوم دی هغې په استعمال کې راوستی شي. دا بیا بره چې کوم اخري چت دی انډر کنسټرکشن دی، خو دا پړوی چې کوم دی دا ورته ختلی دي او دا اوس مونږه بره چت ته راوختو چې د دې ځای نه دا پورشن پکې شته، خو دا به وروسته بیا چې کوم دی جوړېږي. خو دا یو خبره چې د دې ځای کې نه ډېرې ښایسته نظارې د دغه علاقې چې کوم دلته کې موجود دي، د کلو د غرونو یو خوندور ماحول چې دی نو هغه مونږ ته په نظر باندې راځي. او هسې هم دا ایریا چې کوم ده نو دا دې ځای کې د ښایسته نظارو نه د خوندونو اخیستو دپاره په استعمال کې راتلی شي. د دې شادي حال دپاره چې کوم دی نو دلته کې دا پارکینګ ایریا ده چې کوم کې به ګاډي ودرېږي او د هر پارک سره د ټولو نه لویه مسله چې کوم دا د هر یو شادي حال سره هغه د کار پارکینګ وي. نو د دې شادي حال سره یو ډېر لوی او وسیع کار پارکینګ موجود دی او دا د ښکته سایډ دی
چې کم یو خپل خوندوره نظاره هم لري. ایورګرین لیډیز پارک اینڈ میگا مارټ شادي هال چې کوم دی نو دا پته تازه ګرام شالم بابا روډ باندې واقع دی. چرته چې دلته کې د دې ځای بوکینګ چې کوم دی نو هغه جاری دی. تاسو په 0342 96 95 896 0346 44 9 44 44 او 0317 53 68 85 8 په دې نمبر باندې چې کوم تاسو رابطه کولای شئ د بوکینګ لپاره او بس بخي تیار دی صرف تاسو دراتک او رابطه په انتظار. ور گرین شادي هال شالم بابا روډ تازه ګرام هم نن راشي او د دې حال د حالونو نه خوندونه واخلئ.